بسم الله الرحمن الرحیم. دا یو نوی چپټر د انزایم په دې موږ په انزایم باندې ډسکشن کوو. ټیک دا نو انزایم موږ څه ته وایو؟ دا 9th کلاس سټوډنټس هم کتلی شي او فرست ایئر کلاس ملګري هم سټوډنټان هم کتلی شي. انزایم نو انزایم دا ټو ګریک ورډز دي، یو ان دی یو زایم دی. نو ان خو تاسو ته پته ده چې ان مطلب دننه او زایم مینز ییسټ. دا داسې قسمه کیمیکلز دي، مالیکولر سبسټانسز دي، ارګینیک کمپاوند دي چې پر د فرست ټایم د ییسټ نه څه شي موږ ته آیسولیټ شو. انزایم چې دا کمپلیکس ارګینیک کمپاوندز دي، کمپلیکس ارګینیک کمپاوندز دي، داسې کمپاوند دي د لیوینګ ارګانیزم باډیز کې تاسو ته میلاویږي which accelerate the speed of biochemical reactions. زموږ باډي کې چې څومره بایوکیمیکل ریاکشنز کیږي د هغې سپیډ څه کوي؟ انکریز کوي. زموږ باډي کې چې څومره بایوکیمیکل ریاکشنز کیږي د لپاره موږ یو کامن ورډ استعمالو، میټابولیزم. The sum of all the chemical reactions occurring in the body of living organism is called metabolism. Metabolism بیا موږ دوه قسمه ویلو، یو موږ وی انابولیزم او یو کیټابولیزم. انابولیزم کیټابولیزم. انابولیزم یا انابولیک اکټیویټیز، کیټابولیزم یا کیټابولیک اکټیویټیز. انابولیزم کې به سمال مالیکول موږ وی کمباین کیږي، سمال مالیکولز کمباین، ټیک ده، او څه جوړي ټو فارم ا لارج مالیکول. په کیټابولیزم کې به بریک ډاون اف لارج مالیکول، بریک ډاون اف لارج مالیکول، یو لارج مالیکول به ماتیږي انټو سمال مالیکول، ټیک دا انرژي به ریلیز کوي. دلته کې ویل کېږي انرژي از یوزډ، په دې کې به انرژي یوز کېږي یا ابزارب کېږي. دلته کې به انرژي از ریلیزډ، په دې کې به انرژي ریلیز کېږي په کیټابولیک اکټیویټیز کې. انابولیک اکټیویټیز ته بل نوم موږ ویلو کانسټرکټیو میټابولیزم، ولې په دې کې غټ مالیکول جوړېږي د سمال نه کنه. کیټابولیزم ته موږ ویل شو ډسټرکټیو میټابولیزم، ولې چې په دې کې غټ مالیکول وړو ته ماتېږي. نو زموږ سره میټابولیک اکټیویټي چې څومره په لیوینګ باډیز کې کېږي دا اکټیویټیز بغیر د انزایم نه کېږي. دې لپاره داسې کیمیکل پکار دی چې هغه د دې سپیډ زیات کړي. لکه زه چې دا ساه اخلم نو موږ ته پته لګي په یو سیکنډ کې مطلب انهیلیشن وشو، اکزهیلیشن هم وشو. خو که بغیر د انزایم وي نو مطلب دا یو ساه دننه کول او دا یو ساه بهر کول دا به هم په ګینټو کې کېده. چې په ګینټو کېده نو مطلب بیا به ریسپایریشن نه کېدو، ریسپایریشن نه کېدو انرژي به نه وه، چې انرژي نه لایف به نه مطلب د انزایم نه بغیر ژوند ناممکن دی. انزایم چې د بایوکیمیکل ریاکشن سپیډ زیاتوي، خو څنګه زیاتوي؟ د دې انزایمټ اکټیویټیز دپاره د دې میټابولیزم، انابولیزم، کیټابولیزم دپاره څه نه څه انرژي پکاري. هغه انرژي ته موږ څه وایو؟ اکټیویشن انرژي. اکټیویشن انرژي زموږ سره څه شی دی؟ دا زموږ سره مینیمم اماونټ اف انرژي ده، هغه انرژي ده، هغه کم سے کم انرژي ده، دا داسې کم سے کم انرژي ده which is needed، کومه چې پکار ده for a biochemical reaction to start. د یو بایوکیمیکل ریاکشن د سٹارټ کول لپاره چې کم سے کم لږه شان انرژي پکار ده، دې ته موږ څه وایو؟ اکټیویشن انرژي. لکه سپوز زه اور بلوم کڼ کې وهم نو د کڼ کې دپاره څه نه څه انرژي موږ له پکار ده چې یار مطلب فرکشن خلاف موږ کار وکړو او مطلب اور واخلي، نو دغه اماونټ اف انرژي ته موږ څه وایو؟ اکټیویشن انرژي. یا سپوز په ګاډي کې موږ چابي لګو اګنیشن کې چې موږ نه یې تاو کړی نو مطلب ګاډی نه سټارټ کېږي، نو موږ څه نه څه انرژي ورکړو، نو هغه مینیمم اماونټ اف انرژي کومه چې پکار یو بایوکیمیکل ریاکشن سټارټ واخلي دې ته موږ وایو اکټیویشن انرژي. خو د یو مالیکول لپاره سپوز زه ووایم یو مالیکول زموږ په سیلونو کې پیدا کېږي، د هغې څه نوم دی؟ هایډروجن پراکساید، H2O2. دا هایلی ټاکسیک کمپاوند دی، تاسو ته پته ده چې مطلب دومره ټاکسیک کمپاوند دی که د دې 3% سلوشن موږ راولو که نه او 30% سلوشن د دې راولو موږ پکې لږ موږ ته ښکته کړو زموږ به ته به سېزلي، دومره ټاکسیک کمپاوند دی. نو بغیر د انزایمه که بغیر د انزایمه زموږ په سیل کې انزایم نه یو دا قسمه کمپاوند پکې ځای شي هایډروجن پراکساید او د دې ډیکمپوزیشن واټر ته او اکسیجن ته پکاري، نو دی څومره انرژي غواړي؟ 86 کیلو جول پر مول. په یو مول د بریک ډاون لپاره دومره انرژي. خو که دې ته موږ یو انزایم د انزایم په مدد سره وشي، د پراکسیډیز په مدد سره وشي، دا یو انزایم دی کوم چې دا ریاکشن کیټالایز کوي، یا موږ کیټالیز انزایم ولرو کوم چې دا ریاکشن کیټالایز کوي، نو بیا څومره انرژي پکار ده؟ بیا 1 کیلو جول انرژي پکار ده. نو تو ګوره انرژي کمه کړه که نه، د انزایم په موجودۍ کې حق ریاکشن دی وشو، ټیک ده، خو انرژي څه وغوښته؟ انرژي لږه وغوښته، ټیک ده. No minimum amount of energy required to start a biochemical reaction, this is called activation energy. نو انزایم چې دا activation energy څه کوي؟ کموي. دې لپاره اول activation energy 86 کیلو جول پر مول پکار وه، خو چې کله موږ کیټالیز پراکسایډیز انزایم استعمال کوو 1 کیلو جول پر مول. نو دا داسې کمپلیکس ارګانیک کمپاوند دی کوم چې زموږ په باډي کې څومره بایوکیمیکل ریاکشن، میټابولیزم، انابولیزم، کیټابولیزم کېږي، د هغو دپاره چې کوم اکټیویشن انرژي پکار ده هغه کمی
او د دې میټابولیزم سپیډ سیوا کوي. دا ریاکشن بغیر د انزایم په 10 غنټو کېږي نو د انزایم په مجرا په 1 سکند کې وشي. د انزایم څه کریکټرز به تاسو ته راځي. انزایم څه کریکټرز لري؟ ټیک دا په پیپر کې یو شارټ غونډه کې کوېسچن راځي، دنه زیاتره د لانګ کوېسچنز نه راځي، شارټ کوېسچنز راځي. نو کریکټرز اف د انزایم یا پراپرټیز اف د انزایم. اول کریکټر دا دی چې آل انزایمز آر پروټین ان نیچر. پوره انزایم څه دي؟ پروټین ان نیچر دي. خو بټ آل پروټین آر ناٹ انزایم. خو ټول په ټوټله پروټین انزایم نه دي. اوس ما وایي چې ټول انزایمز پروټین دي، خو یو ګروپ اف پروټین به تاسو یاد ساتئ، د هغې نوم دی رایبوزایم. رایبوزایم چې دا ګروپ اف پروټین دی، د یو ګروپ اف پروټین نوم دی رایبوزایم. کوم چې پروټین سینتھسس کې به ډي ان اے ریپلیکیشن کې استعمالي کې ډي ان اے پولیمریز یو انزایم دی، ار ان اے پولیمریز یو انزایم دی، سی ار لایګیز په یو انزایم دی. کوم چې د پروټین نه دی جوړ، د امینو اسید نه دی جوړ، دا د بل نیوکلیوټایډز نه جوړ دي. نو آل انزایمز آر پروټین نیچر ایکسپټ رایبوزایم. ټول انزایم د پروټین نیچر دي بټ آل پروټین آر ناٹ انزایم. هاو از دا کم پروټین دي؟ نو موږ وایو چې دا ګلابولر پروټین دي. ګلابولر کم پروټین دي، ګلابولر. د پروټین به تاسو مخکې دوه قسمونه ووایي. د پروټین یو قسم ته موږ وایو فایبرس پروټین. پروټین د چا نه جوړ دی؟ د پروټین بلډینګ بلاک ته موږ څه وایو؟ امینو اسید. د لیپید بلډینګ بلاک ته بیټا اسید ګلایسرول او د کاربوهایډریټ بلډینګ بلاک ته ګلوکوز. نو پروټین زموږ سره دوه قسمه دي، یو ته موږ وایو فایبرس پروټین، یو ته موږ وایو ګلابولر پروټین. مخکې به وایو فایبرس پروټین هغه چې پای کې ستاسو سره امینو اسید چې دی هغه د ستاسو سره په سټریټ چین فارم کې د یو مدرسې په فارم کې ارینج کړی شوی دی، ته فایبرس پروټین. او چې کله دا پولیپپټاید چین مطلب ډیر شي امینو اسید پکې ډیر شي پپټاید باونډ پکې دا راوالي د تاوي کې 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 تل یو ګلابولر سټرکچر درکې د ګلوب پشن دې ته موږ بیا ګلابولر پروټین. نو انزایمز ګلابولر پروټین غټ پروټین 3 ډایمنشنل سټرکچر لري، مطلب ټرشري لیول والا دي، ټرشري لیول والا. تاسو بس دونه پی ایچ ډی پکې نه کوئ، خو صرف بدغه بیا دا چې آل انزایمز آر ګلابولر پروټین ان نیچر. ټیک ده. او انزایمز آر بایو کیټالیست. دا بایو کیټالیست کیټالیست وسته موږ وایو. نو کیټالیست موږ هر هغه کیمیکل ته وایو چې هغه د یو کیمیکل ریاکشن سپیډ زیاتوي. کیمستري کې موږ وایو چې مطلب په لیبارټري ته ورننه شي، کیمیکل لیبارټري د کیمستري په ډپارټمنټ کې هلته کې یو کیمیکل ریاکشن په سیستم کې روان دی، په ټپ ټری کې روان دی. نو هغې دپاره موږ څه سبسټانس هغې ته اچوو چې دا ریاکشن اول په 1 غنټه کې زما سره ټایم لږ دی منزل اعظم، نو مطلب چې په 2 منټه کې وشي. نو موږ د سبسټانس اچوو هغې ته موږ څه وایو؟ کیټالیست. نو کیټالیست زموږ سره داسې یو سبسټانس دی، ټیک ده، یو کیمیکل دی کوم چې د یو کوم چې د یو عام کیمیکل ریاکشن څه زیاتوي؟ سپیډ زیاتوي. ټیک ده، دې ته موږ کیټالیست. دا کوم کیټالیست؟ دا بایو کیټالیست. دا بایو کیټالیست کوم چې زموږ په لیوینګ ارګانیزم کې د لیوینګ ارګانیزم په باډي کې کیټالیست دی. د لیوینګ ارګانیزم په باډي کې چې کوم ریاکشنز کېږي دا د هغې سپیډ زیاتوي. ټیک ده که نه؟ یا به ورته موږ وایو ارګینیک کیټالیست، بایو کیټالیست یا ارګینیک کیټالیست. یا به دې ته موږ بل نوم وایو میټابولیک ریګولیټر. بل نوم ورته څه وایي؟ میټابولیک. ولې میټابولیزم ریګولیټ کوي که نه؟ بل انزایم چېرته اکسلریټ د ریټ اف بایوکیمیکل ریاکشنز. زموږ په باډي کې څومره بایوکیمیکل ریاکشنز کېږي، میټابولیزم، انابولیزم، کیټابولیزم، د دې ریاکشن سپیډ زیاتول د چا کار دی؟ دا د انزایمز کار دی. مطلب په لږ ټایم کې انزایم زموږ سره مطلب د ریاکټنټ څه ته کنورټ شي؟ پروډکټ ته. څه چې میلاویږي دې ته موږ ریاکټنټ وایو، څه چې استعمالېږي دې ته موږ څه وایو؟ ریاکټنټ. څه چې پیدا کېږي دې ته موږ څه وایو؟ پروډکټ. په کیمیکل ریاکشن کې به ریاکټنټ زموږ سره په لیفټ هینډ سایډ، پروډکټ په رایټ هینډ سایډ. ټیک ده که نه؟ خو اوس به په بایوکیمیکل ریاکشنز کې کوم چې په لیوینګ باډیز کې دننه کېږي، نو بیا د ریاکټنټس ته بل نوم موږ وایو سبسټریټ. د ریاکټنټ ته بل څه نوم وایو؟ سبسټریټ. او بایوکیمیکل ریاکشن کې موږ ریاکټنټ ته څه نوم وایو؟ سبسټریټ. اوس به دا پوینټ یادول غواړي چې یو کیمیکل ریاکشن انزایم وکړو. انزایم صرف دا چل کوي بایوکیمیکل ریاکشن سٹارټ کوي، نو خو بلکې بایوکیمیکل ریاکشن روان دی هغه سپیډ اپ کوي، اکسلریټ کوي، هغه ریټ زیاتوي. اوس سپوز یو انزایم راغی په ریاکشن کې انوالو شو، دا پر اکسیډیز په دې کې انوالو شو. دا ریاکشن چې کمپلیټ شو، پر اکسیډیز چې په کم فارم کې دی ورته انټر شي، په کم فارم کې چې ورته دی څه شي؟ انټر شي. په هغې فارم کې به دی واپس بیا راوځي. د چې څومره کوانټیټي او هم په هغې کوانټیټي کې به ته راوځي. د په کوالټي کې په کوانټیټي کې به چینج نه راځي. د کوالټي and quantity of enzyme remain constant after the end of a chemical reaction, after the completion of a chemical reaction. دا پوینټ بیا یادول غواړي چې quality and quantity of enzyme remain constant, unchanged after the completion of a chemical reaction. chemical reaction وشو دا unchanged. په دې په quantity quality کې بس چینج نه راځي. د دې مطلب دا شو چې enzyme do not take part in a chemical reaction. enzyme په chemical reaction کې حصه نه اخلي. یعنې معنی څه شوه؟ enzyme do not take
part in a chemical reaction. انزایم زموږ سره په یو کیمیکل ریاکشن کې حصه نه اخلي. څنګه ورته ننوتلی هم هغه شان به ترې راوځي. ریاکشن ته څنګه ننوتلی او هغې فیسیلیټیټ کړو اوس ریاکشن وشو دا اینډ کې به دې څنګه هغه شان کوالټي کوانټي به چینج نه راځي. Life is impossible without enzyme. انزایم نه بغیر ژوند نه دی پاسبل. ما تاسو ته سپوز یو سامان راکاږو په یو سیکنډ کې خو انزایم په من کې نه دا مطلب ریسپایریشن کې انزایم او زموږ کې نه نو بیا د یو سبا غنټه کې د نکی به غنټه کې براوځي نو بیا خو بجون نه ریسپایریشن نشته نو انرژي به کم ترې انرژي نه نو لایف په کم تر کوي. Enzymes are substrate specific. ما تاسو ته وي زموږ په باډي کې چې کوم ریاکټنټس هغه ته موږ سبسټریټ وایو نو انزایم سبسټریټ سپیسیفیک. انزایم چې بچا سره ریاکشن کوي چې سره ملاويږي کوم ریاکټنټ چې پروډکټ ته کنورټ کوي د ریاکټنټ ته موږ سبسټریټ وایو دا سبسټریټ سپیسیفیک. مطلب یو انزایم لایپیز د چا د لپاره مطلب ایوالویټ شوی دی د لیپید د لپاره د سیب د لیپید ډایجیشن کوي د کاربوهایډریټ ډایجیشن بیان کوي د پروټین ډایجیشن نه کوي. یو انزایم د سپوز ایمایلیز د کاربوهایډریټ ډایجیشن کوي د سٹارچ شوګر ګلایکوجن ټیک ده نو د ډایجیشن موږ سره کوي نو د به مطلب د لیپید یا د پروټین ډایجیشن نه کوي. انزایم په خپل اکشن کې ډیر ذات سپیسیفیک دي سبسټریټ ډیر ذات سپیسیفیک دي. انزایمز ار ویری سنسیټیو ټو ماینر چینج ان مطلب ک انزایم د لپاره کې یو ټمپریچر پکار دی. تاسو مخته موږ وایو فیکټرز افیکټینګ انزایمټیک اکټیویټي هر انزایم د لپاره یو فکس ټمپریچر دی. دا هر انزایم د لپاره موږ سره یو فکسډ پی ایچ هر انزایم د لپاره کانسټنټ یو خاص سپیسیفیک سبسټریټ دی ټیک ده. نو کته علم پی ایچ چینج کو په پی ایچ کې د چینج راوست سپوز موږ سره انزایم د په معده کې ټیک ده پیپسین ته نوم دی. پیپسین انزایم په معده کې تاسو کله کله ترویو بخلي لاره شي کنه نو ترویو بخلي د اسیډیک تیزابي وبدي ټیک ده نو دغه د کې کم انزایم کار کوي پیپسین په کم انزایم باندې کار کوي په 2 پی ایچ باندې خو اوس یو سړی په مخه باندې یخ وبس کې په روټي په مینز کې نه ته خو بیا غ پی ایچ سکیږي خيږي نو بیا خو په پیپسین انزایم کار نه کوي بیا خو ډایجیشن اف پروټین غوخه چرګ منګ مې نه کیږي ډایجیشن ونه کیږي نو مطلب ک د لپاره کم پی ایچ په کار د پای کې غوتی وي نو مطلب بیا د اکټیویټي اثر پرې باسي. اوس د زمونږ باډي ټمپریچر 36.9 ډیګري سیلسیس یا مطلب موږ وایو چې 37 ډیګري سنټیګریډ او که زمونږ تبه خيږي څومره پیور په موږ کېږي پایریټ موږ ته پایریکټیا کېږي ټیک ده پایریک زمونږ ته کېږي څومره تبه زمونږ خيږي نو بیا به زمونږ انزایمز ورک نه کوي نو چینج ان ټمپریچر ته چینج ان پی ایچ ته کانسنټریشن اف سبسټریټ زیاته کمه یا الکوهول ته یا مطلب ستا سره مطلب ان اورګانیک ایسیډز دي په باډي کې هغه ان اورګانیک ایسیډز په کانسنټریشن کې څه چینج راولي دي ته ډېر سنسیټیو دي ډایرکټ په انزایمټیک اکټیویټي باندې اثر پرې واسطه کیږي. موست اف انزایمټیک ریاکشنز ار ریورسیبل زیاتره چې کوم انزایمټیک ریاکشن دی هغه ریورسیبل دي. دا اوس ایرریورسیبل ریاکشن دی ولې دا پوره ریاکټنټ بچا ته کنورټ شي پروډکټ نو ټایپ اف کیمیکل ریاکشن ان وچ د ټوټل اماونٹ اف ریاکټنټ گیٹ کنورټډ انټو پروډکټ this is called irreversible. لرګي ته اوسېږو انرژي ته د ستا پکو کې موکینګ وکړو اوس لرګي د ایرین خو بیا لرګي نه جوړي دا irreversible پروسس شو. اوس ما د وبونه واوره جوړ کړه ټیک ده په فریج کې اوس دا واوره بیا وبکې شي دا ریورسیبل دی. نو زیاتره انزایمټیک ریاکشن چې دا ریورسیبل دی پار وړوځي بیک وړوځي ریورسیبل مخته وایو ټیک ده دا بیا ساتي. انزایمز ار پروډوس ود ان سیل دا بیا ډول وړي چې انزایم کوم ځای کې پیدا کیږي په سیل کې دا سیل نه بار نه پیدا کیږي نو چې کوم ځای سیل له کوم ځای کې سیلولر لایف تل د انزایم ټیک ده اوس په سیل کې پیدا شو کېدای شي د سیل کې دنم کار کوي لکه د مایټوکانډریا انزایم دي لکه د کلوروپلاست انزایم دي لکه د سایټوپلازم انزایم دي په سیل کې دنه کار کوي نو دې ته بیا موږ انټراسیلولر انزایم کوم انسرټ د سیل کار کوي انټراسیلولر انزایم یا انډو انزایم کوم چې په سیل کې دنه کار کوي ټیک ده. او که د سیل نه بهر کار کوي نو دې ته بیا موږ څه نوم وایو اکزو انزایم یا به ورته موږ ایکسټراسیلولر انزایم. لکه د معدې چې کوم انزایم دي نو دا خو د پیراټل سیل نه بهر ته راوځي سیکریټ شوي دي که نه یا مطلب سلیوري ګلینډ چې کوم انزایم دی لاړې بهر ته راغلي په دې کې مایلیز دی که نه ټیک ده. نو کوم انزایم چې د سیل نه بهر کار کوي اکزو انزایم او کوم چې په سیل کې دننه کار کوي انډو انزایم یا ایکسټراسیلولر انټراسیلولر. انزایمز په ډېر لږ مقدار کې یو ریاکشن له پکار دی ویری سمال اماونٹ اف انزایمز ار نیسیسری ټیک دا ډېر لږ شان انزایم له پکار دی ټیک دا ټو کنورټ لارج اماونٹ اف سبسټریټ انټو پروډکټ چې ډېر شي پروډکټ تر څه کنورټ کی او ډېر شي پروډکټ سبسټریټ تر څه کنورټ کی پروډکټ. وایروسز هاو نو انزایم په وایروس کې به انزایم نه ول چې وایروس سیل نه ده کنه نو چې سیل نه ده بلکې خپل انزایم نه په دې کې صرف جینیټیک میټیریال ډي ان اے او صرف زموږ لیوینګ سیل تر دنه کوي او د لیوینګ سیل د بایوسنتټیک ماشینری په مدد سره به هغه وایروس خپل انزایم زموږ نه تیاروي زمونږ په رایبوسوم باندې زمونږ په سیل باندې ټیک ده.
they are needed in very small amount دا ډیر په لږ مقدار کې موږ له انزایمز پکار دي enzymes have high molecular weight enzyme چې دا غټ دي ټیک ده د دوی molecular weight ډیر زیات دی نو چې molecular weight ډیر زیات دی هر سیل وزله په خپل پیدا کوي په هر سیل کې راوند اباوت څومره انزایم دي 2000 نواله 3000 ټا پر انزایم دي په هر سیل کې په هر سیل کې دومره انزایم دي they lower down the kinetic the activation energy the activation energy کموي لکه ما تاسو ته دا مثال درکړم خاص په enzymes کې موږ دوه سایټونه وایو یو ته موږ وایو اکټیو سایټ یو ته موږ وایو الوسټریک سایټ اکټیو سایټ به موږ هر هغه پورشن ته وایو کوم ته چې سبسټریټ بایند کیږي سبسټریټ چې کوم پورشن ته بایند کیږي ته موږ الوسټریک سایټ وایو نو enzymes have specific site لکه اکټیو سایټ او الوسټریک سایټ اکټیو سایټ کوم د اکټیو سایټ چې دی دا زموږ سره انوالوډ ان کیټالیټیک اکټیویټي انزایم چې کوم ځای کیټالیټیک اکټیویټي انوالو لري انزایمټ اکټیویټي انوالو لري په کوم پوینټ چې سبسټریټ اټینج کیږي نو دې پوینټ موږ وایو اکټیو سایټ ټیک ده نو سپوز دا زما سره دی یو انزایم ټیک ده نو په دې انزایم کې به دا یو پوینټ دا یو پوینټ نو دې ته سبسټریټ اټیچ کیږي دلته کې دې ته څه اټیچ کیږي دا سبسټریټ سپوز دا H2CO3 دی دا ماتول غواړي بای کاربونیټ آین ته هایدروجن آین ته نو دا سبسټریټ دی دا سب یا دا ګلوکوز دی سپوز ټیک ده یا ګلوکوز دی دې ماتول غواړي کاربن ډای اکساید واټر ته انرژي د ریلیز کول غواړي نو دې به د انزایم دې پوینټ اټیچ کیږي دې ته موږ سره وایو اکټیو سایټ یا کیټالیټیک سایټ یا فنکشنل سایټ یا اکټیو سایټ ټیک اوس په دې انزایم کې کله ناکله یو بل حصه پکې مې ټیک ده مخته به تاسو وایي چې دلته کې یو بل حصه پکې د هغې ته موږ وایو الوسټریک سایټ څه ورته وایو الوسټریک سایټ او دې الوسټریک سایټ ته څه خاص قسمه فیکټرز اټیچ کېږي چې هغه د انزایم اکټیویټي کنټرول کوي نو د انزایم کې دوه سایټونه شي اکټیو سایټ کوم ته سبسټریټ اټیچ کېږي الوسټریک سایټ دې خاص قسمه سایټ دي چې دې ته به نور مالیکولز اټیچ کېږي هغې ته موږ فیکټرز وایو فیکټرز څه خاص قسمه فیکټرز به اټیچ کېږي هغه به انزایم فیسیلیټیټ کوي انزایم سره به هیلپ کوي د انزایم او د سبسټریټ په منځ کې چې کوم بانډ جوړیږي دا به دې په منځ کې یو برج پیدا کوي انزایم یو خاص سبسټریټ ته څنګه اټیچ کېږي دا به فیسیلیټیټ کوي دوی له په ریکګنیشن کې مدد ورکوي د دوی په کیټالیټ انزایم اکټیویټي کې به هیلپ کوي نو دې فیکټرز ته موږ وایو کو فیکټر نو کو فیکټرز به کوم ځای اټیچ کېږي دا به الوسټریک سایټ اټیچ کېږي نو سایټ other than active site which are involved in other activity they are called allosteric site binding of cofactor occur to allosteric site به څوک بایند کېږي کوفیکټر به ورته بایند کېږي ټیک ده اکټیو سایټ دا چارج بیرینګ سایټ دی په دې باندې به چارج ټیک ده په دې باندې به صحیح چارج نیگیټیو پازیټیو سره چارج به پي چې هغه به ځان ته سبسټریټ مالیکول په اپوزیټ چارج سره راکاږي بل they are made of very small number of amino acid 3 to 12 amino acid بقایه خو لارج انزایم دا خو د ډېر شي امینو اسید نه جوړ دی ډېر شي پروټین د ډېر شي امینو اسید نه جوړ دی خو اکټیو سایټ ډېر وړوکی ریجن دی ویری ماینر پورشن دی ویری سمال پورشن اف د انزایم دی په دې کې 3 to 12 امینو اسید ایم سی کیوز کې راځي ټیک ده او اکټیو سایټ په څه کې انزال لري ته سبسټریټ اټیچ کیږي نو دا زموږ سره وو انزایم اوس نیکسټ چې کوم لیکچر دی نو هغه به موږ وایو انزایم د کوفیکټر په بیس باندې وایو ټیک ده دا زموږ سره انزایم د انزایم انټروډکشن تاسو ته به دا ریکویسټ چې زموږ ویډیوز شیر کړئ